نو زمکه وشلیده او نو اسمان را پریوتو. یو بل ظلم شو چې پلار د خپل زړه قطرې د تل لپاره د مرګ په خوب ویده کړې او وی وجلی. ورسره یې خپله ښځه هم وجلې ده، خو اخر ښځه یې په کومه ګناه وجلې ده؟ مکمل تفصیل در سره شریکوم، خو د تفصیل نه وړاندې ستاسو نه هیله لرم چې زمونږ چینل خان کلیک در سره سبسکرایب کړئ چې زمونږ راتلونکي هر ویډیو د ټولو نه اول تاسو ته درورسي. دوستانو، دا واقعه په پاکستان کې شوې چې یو سړی راپاسېدلی دی او خپله ښځه یې په سر سر وهلې ده تر دې چې هغه یې وجلې ده. خاوند یې په خپل بیان کې ویلي دي چې دا مې د غیرت په نوم وجله، ځکه چې د هغه په وینا په ښځه باندې شک و چې د هغې نورو سړو سره تعلقات و. هغه وویل چې تیره شپه مې هم د خپل کور نه یو سړی ولیدو چې ووتو. دا سړی چې اوس پولیسو سره دی، په خپل بیان کې ویلی دی چې زما اراده د بچو د وجلو نه وه، خو چې د خپلې ښځې د وجلو په دوران کې زه خپلو لورګانو ولیدم، نو د خپلې رسوایۍ نه یریدم او په هغوی مې هم ګزارونه وکړل تر دې حده چې هغوی مې هم وجل. دا سړی چې عمران نوم یې دی، وایي چې موږ دواړو یعنی ښځه او خاوند په مینه باندې واده کړی و. دا واقعه په ګوجرواله کې شوې ده. ویل کېږي چې مړی تر اوسه پورې ښخ شوي هم نه دي، ځکه چې د جینۍ د خاندان نه هیڅوک هم نه دي راغلي چې مړی یې ځان سره یوسي، او اوس کېدای شي پولیس د عدالت نه اجازت واخلي او د مړو تدفین خپله وکړي. قدرمنو، د ژوند دا قصه څومره لنډوي. کله چې په رشتو کې اعتبار پاتې نه شي، نو بیا دغسې حالات راپېښېږي. مخکې به په سوشل میډیا باندې او په فیسبوک او یوټیوب باندې هم داسې خبرونه او معلومات لیدل کېدل چې د انسان خیال به ورسره بدل شو او لږ انجوای به یې وکړه. خو نن سبا چې هر سوشل نیټورک کولاو کې، نو همدغه د غم خبرونه به پکې وي. الله تعالی دې په هر چا باندې خپل رحم وکړي او پاک رب دې د هر چا مل شي. قدرمنو، دا خبر هم نمرو. دا ویډیو در سره لایک کړئ، زمونږ چینل خان کلیک هم سبسکرایب کړئ چې زمونږ راتلونکي ویډیوګانې تاسو په وخت وګورئ. تر بیا د لوی الله پامان.